د تلویزیونونو لاره تک راهیسی دا یو متره موضوع پاته سوی ده چې د پرده یا سکرین مخ ته وخت تیرول د ماشومانو د ودې پر څرنګوالي کوم اثرات کوي. ماشومان چې هر څومره زیات وخت د دغو آلاتو سره تیروي هغوی لږ وخت خبرو کولو اورېدلو او په مکالمو کې برخه اخیستلو ته زړه ښه کوي. د ژبې زده کړه په ډېر کم عمر لا پر دې اغېز لري چې زموږ عصبي رشتې څنګه سره وصل سي. په استرالیا کې څېړونکو داسې وکړل، هغوی په دوامداره توګه تقریبا 200 ماشومان وڅارل چې عمرونه یې د 12 میاشتو او 3 کالونو ترمنځ ول. هغوی له ځانګړو ثبت کوونکو آلاتو څخه کار واخیست او د ماشومانو په جامو کې یې نصب کړل. دغو آلاتو له یو اړخه د ماشومانو او د هغوی د مور او پلار غږونه ثبتول او له بل اړخه د نږدې پرتو آلاتو غږونه هم ریکارډول. د ځیرکو آلاتو سره وخت تیرول د مکالمو خنډ ګرځي. کله چې ماشومان د 13 میاشتو ول، د هرې هغې دقیقې په بدل کې چې دوی د ځیرکو آلاتو د پردې مخې ته ول، یو غږ یې کم له خولې راایستلی. ماشومان په 2 کلنۍ کې په دې پیل کوي چې په پیچلو مکالمو یا خبرو کې برخه واخلي. خود دغه څېړنې ګډونوال ماشومان چې کله د 2 کالو ول، نو هغوی د سکرین سره تیرو کړو هرو 2 دقیقو په بدل کې د خپل مور او پلار سره یوه بشپړه مکالمه له لاسه ورکوله. خو کله چې دغه ماشومان 3 کلن سول، نو تر ټولو ډېر څرګند اثرات پکښې ولیدل سول. هغوی په دغه عمر کې هره ورځ اوسطاً 3 ساعته وخت د ځیرکو آلاتو مخې ته تېراوه. هر دقیقه چې دوی د پردې مخې ته تېروله په دې معنا وه چې دوی له خپل مور او پلار څخه تقریبا 2 لغتونه کم اورېدل. دا صحیح خبره ده چې ماشومان باید د ډیجیټالي آلاتو سره چلند زده کړي، دا ځکه چې د نوي عصر لپاره مهم آلات دي. خو ښه به وي که مور او پلار دغه 3 سپارښتنې عملي کړي. اوله دا چې په خپله ښه بېلګه اوسي. کله چې د ماشومانو سره ګډ وخت تېروئ، نو صرف او صرف د ډېر زیات ضرورت په وخت کې ځیرک ټلیفون کاروئ. د هغه پرته خپله ټوله توجه مو باید ماشومانو ته ورکړې وي. دویم، ښکاره اصول وټاکئ. د دې څارنه وکړئ چې ماشومان مو څومره وخت د موبایل سره تېروي او کله چې لویان سي، نو بیا وڅارئ چې آنلاین څه شي کوي. دریم، د ماشومانو سره مشترکې آنلاین بوختیاوې پیدا کړئ. دا د مکالمو سبب او د دغو آلاتو د منفي اغیزو د راکمېدو لامل کېدلی سي.